بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. نن به مونږ د اتم کلاس په میتھس کې اولنی چپټر کې دویم نمبر ټاپک کوو، کوم چې زمونږ سره د راونډینګ چې مونږ ته یو نمبر راکړی او د هغې سره څه انسټرکشنز راکړي د سیګنیفیکنټ فیګرز چې دونه سیګنیفیکنټ فیګرز مطابق له دې نمبر راونډینګ وکړي. نو اول دا خبره یاد ساتئ چې مونږ له به سیګنیفیکنټ فیګر ورسره خامخا راکړی. یو څو کوېسچنز ما دلته لیکلي چې په دې کوېسچنز کې مونږ وګورو نو مونږ ته دا انسټرکشن راکړي چې 3 سیګنیفیکنټ فیګر پورې له دې نمبرز راونډینګ کول دي. دغه شان له دې نمبرز راونډینګ کول دي د 5 سیګنیفیکنټ فیګرز پورې. نو چې کوم سیګنیفیکنټ فیګر یې مونږ ته یاد کړی د دې مطلب به دا چې هغه عمره انسي پورې به مونږ ځو. که مونږ ته وایي چې 3 سیګنیفیکنټ فیګرز نو مطلب د 3 انسي نه پس به مونږ راونډینګ کوو. لکه دا 3 دی نو 1 2 3 دا 3 انسي به زمونږ سره د کار انسي څنګه چې مونږ به تیر شوي لیکچر کې ویلو چې سیګنیفیکنټ فیګر زمونږ هغې ته وایو چې کوم زمونږ سره اهم انسي. نو چې 3 سیګنیفیکنټ فیګرز یې مونږ ته ووایي نو مونږ به د 3 انسي پورې راځو. که مونږ ته 5 سیګنیفیکنټ فیګر ووایي نو مونږ بیا د 5م نمبر انسي پورې ځو. 1 2 3 4 5 د دې پورې به راځو. دغه شان دي که مونږ ته ووایي چې 2 سیګنیفیکنټ فیګرز نو د 2مې انسي پورې به ځو. که دغه شان مونږ ته ووایي چې څلورم 4 سیګنیفیکنټ فیګرز پورې تاسو لاړ شئ نو بیا به څلورمې انسي پورې ځو. که د هغې انسي پورې چې مونږ لاړ شو نو بیا به راونډینګ څنګه کوو. اولنۍ خبره خو دا ده چې کوم سیګنیفیکنټ فیګر مونږ ته ویلی شوی د هغې انسي پورې به لاړ شو. بیا د هغې نه پس به مونږ 3 رولز زمونږ په ذهن کې د هغې مطابق به مونږ راونډینګ کوو. هغه 3 رولز دا دي چې کوم سیګنیفیکنټ فیګرز پورې مونږ لاړو. لکه دلته مونږ د 3 نمبر هندسي پورې رالو ځکه چې مونږ ته 3 سیګنیفیکنټ فیګر ویلی شوی دی. د دې 3مې هندسي نه پس چې کومه هندسه ده مونږ به هغه ګورو. له دې 3مې هندسي نه پس چې کومه هندسه ده هغه به مونږ ګورو چې آیا هغه د 5 نه کمه ده، که د 5 برابر ده او که د 5 نه سیوا ده. 3 خبرې به مونږ ګورو چې له دې نه پس دا کومه هندسه ده دا د 5 برابر ده، که د 5 نه سیوا ده او که د 5 نه کمه ده. اوس چې دا 3 خبرې مونږ ګورو د هغې نه پس به مونږ څه کوو. که بالفرض دا هندسه د 5 نه زمونږ سره سیوا وه نو دا هندسه به بیا مونږ یو نمبر سیوا کوو. لکه دا اوس 7 دی نو بیا به 8 کېږي. او که چېرې دا د 5 برابر وه د دې 3 نمبر هندسې پس چې کومه هندسه ده که دا د 5 برابر وه نو بیا به هم دا هندسه مونږ یو سیوا کوو. او که بالفرض دا نمبر د 5 نه کم و یعنی 4 3 2 1 0 نو بیا به مونږ دا هندسه به خپل ځګي پرېږدو، دا به نه سیوا کوو او نه به کمو. 3 رول شو. کم سیګنیفیکنټ فیګرز پورې چې مونږ به ځو لکه په دې کې اوس 5 سیګنیفیکنټ فیګر دی نو 5م نمبر هندسې ته به اول مونږ ځان ورسوو. 1 2 3 4 5 لکه چې دلته 5 ویلی شوی دی. چې 5 سیګنیفیکنټ فیګرز ته رالو نو دې نه پس چې دا کومه هندسه ده دا به مونږ ګورو چې دا که د 5 نه سیوا وه نو دا نمبر به بیا مونږ یو سیوا کوو. که دا هندسه د 5 برابر وه نو هم به دا نمبر مونږ یو سیوا کوو. او که دا هندسه د 5 نه کمه وه نو بیا به دا نمبر مونږ په خپل ځګي واپس لګوو. او د هغې نه پس چې څونه هندسي دي هغه به ټول زیروګانو ته کنورټ کوو. راځو اوس دا مثال وکړو تاسو به پوه شئ. په دې ځای کې مونږ ته ویلی شوي چې تاسو راونډ د فالوینګ نمبرز ټو 3 سیګنیفیکنټ فیګرز. نو مونږ ته 3 سیګنیفیکنټ فیګر یاد کړی نو مونږ به اول 3 هندسې وشمارو. 1 2 3 دې 3مې هندسې ته چې مونږ رالو نو څنګه چې ما مخکې وي اوس د دې نه پس چې دا کومه هندسه ده دا به مونږ ګورو چې آیا دا د 5 برابر ده، که د 5 نه سیوا ده او که د 5 نه کمه ده. نو دا اوس زموږ سره 2 دی د 5 نه کمه ده. نو مونږ دا ویلو که دا هندسه د 5 نه کله کمه وي نو دا نمبر به بیا مونږ نه چیړو، دا به خپل ځګې واپس ولیکو او دا ورپسې چې څونه هندسي دي دونه به زیروګان ولګو. نو دا زموږ سره له دې راونډینګ پوره شو. دغه شان که دویم نمبر ته مونږ راکوز شو نو 1 2 3 ځکه چې 3 سیګنیفیکنټ فیګرز پورې مونږ راتلل دي نو 3مې هندسې ته به مونږ راشو. د 3مې هندسې نه پس چې کومه هندسه ده هغه به وګورو چې آیا هغه 5 نه سیوا ده، که د 5 برابر ده او که د 5 نه کمه ده. نو دلته اوس زموږ سره 5 دی مطلب د 5 برابر ده. نو مونږ دا ویلو چې کله دا له دې نه دا پس چې کومه هندسه وي که دا د 5 برابر یا د 5 نه سیوا وي نو دا نمبر به بیا مونږ یو سیوا کوو. نو دا به اوس زموږ سره شي 9 3 دا چې مونږ یو سیوا کوو نو دا به 3 شي او څونه هندسې چې اخوا ورپسې دي هغه به ټول زیروګانو ته واړو. نو دا به زموږ سره له دې
آنسر شي. دغه شان باندې دریم نمبر کوېسچن کې که موږ اوس وګورو نو 3 سیګنیفیکنټ فیګرز زموږ سره دا 3 دی. د 3 نه پس چې کومه هندسه ده هغه موږ وګورو چې آیا د 5 نه کمه ده که د 5 برابر ده او که د 5 نه سیوا ده. نو زموږ سره 8 دی، د 5 نه سیوا دی. چې د 5 نه کله سیوا وي نو دا نمبر به بیا موږ یو سیوا کوو، نو دا به شي 4 5 او د 3 نه پس به دا 4 شي او څو هندسې چې دې غاړه دي نو دومره به موږ زیروګان ولګوو، دا به زموږ سره آنسر شي. اوس چې دې طرف ته راشو نو په دې کې زموږ سره اوس انسټرکشن دا دی چې راوند د فالوینګ نمبر ټو 5 سیګنیفیکنټ فیګرز. دلته 3 سیګنیفیکنټ فیګرز نو موږ دریم نمبر هندسې نه پس قاتل کوله. اوس دلته زموږ سره 5 سیګنیفیکنټ فیګر دی نو د پنځمې هندسې نه پس به موږ ګورو. نو اول به موږ پنځم نمبر هندسې ته ځان ورسوو 1 2 3 4 5 هغه زموږ سره دا ده. نو له دې هندسې نه پس چې کوم نمبر دی هغه اوس موږ ګورو چې آیا د 5 دی، 5 نه کم دی او که د 5 نه سیوا دی. نو له دې نه کم پس چې کوم نمبر دی هغه 8 دی، مطلب د 5 نه سیوا دی. نو چې د 5 نه کله سیوا وي نو موږ به څه چل کوو، دا نمبر به یو سیوا کوو. نو د 2 نه پس به دا څه شي 3. د دې 2 نه به څه جوړ شي 3 او دا اخوا چې څونه هندسې پاتې دي دونه به موږ زیروګان. بیا په دریم نمبر کې که موږ وګورو نو بیا 5 سیګنیفیکنټ فیګر دی، اول به موږ پنځمې هندسې ته ځان ورسوو 1 2 3 4 5. دلته بیا دا 2 2 په هر ځای کې دی، دا به موږ لږه بدله کړو، دا به 4 کړو. تاسو لږ پوه شئ. نو اوس دلته پنځم نمبر هندسه زموږ سره څوک ده 4 ده. نو د 4 نه پس چې کوم هندسه ده هغه به وګورو چې آیا هغه 5 دی که د 5 نه کم دی او که د 5 نه سیوا دی. نو دا زموږ سره اوس 4 دی، کم چې زموږ سره د 5 نه کم دی. نو موږ ویلو چې کله د 5 نه کم وي نو دا هندسه بیا موږ به خپل ځګي واپس لګو، نه به سیوا کوو نه به کمو او ورپسې چې څونه هندسې دي هغه به ټول موږ زیروز ته کنورټ کړو او دا به زموږ سره آنسر شي. د دې په ځای دا زیرو، دې په ځای دا زیرو، دې په ځای دا او دې په ځای دا. نو دا یې زموږ سره آنسر شو. په تھرډ نمبر کې که موږ اوس وګورو نو بیا 5 نمبرز پورې چې موږ راونډینګ کوو نو 1 2 3 4 5 دا پنځم نمبر هندسه زموږ سره. له دې نه پس چې کوم فیګر دی به موږ وګورو چې 5 دی که 5 نه سیوا دی او که د 5 نه کم دی. نو هغه زموږ سره اوس 5 دی. نو چې کله موږ ویلو چې 5 وي یا د 5 نه سیوا وي نو دا نمبر به موږ یو سیوا کوو او دا اخواني به زیروز ته واړو. نو دا به زموږ سره څه شي له دې آنسر شي. امید لرم تاسو به پوه شوي یئ. نمبر یو ځل بیا ریپیټ کوم چې کله موږ راونډینګ کوو نو اول به موږ انسټرکشنز ته ګورو چې موږ به څوم نمبر سیګنیفیکنټ فیګرز پورې ځو. که موږ ته ویلی شوي چې 5 سیګنیفیکنټ فیګرز پورې نو پنځم نمبر هندسې ته به موږ ځان رسوو. که موږ ته وایي چې 3 سیګنیفیکنټ فیګر نو دریم نمبر هندسې ته به ځان رسوو. که موږ ته وایي چې 4 سیګنیفیکنټ فیګرز نو موږ به څلورم نمبر هندسې ته ځان رسوو او د هغې هندسې نه پس چې کوم نمبر دی هغه به ګورو چې آیا هغه د 5 نه سیوا دی که د 5 برابر دی او که د 5 نه کم دی. که د 5 نه کم وي نو هغه نمبر به موږ به خپل ځای واپس لګوو، نور به زیروز کړو. که د 5 برابري او یا د 5 نه سیوا وي نو بیا به هغه نمبر موږ یو سیوا کوو او ورپسې هندسې به زیروز ولګوو. نو دا به زموږ له دې آنسر وي. ښه ما 2 کوېسچنز پرېښوده، یو به 3 سیګنیفیکنټ فیګرز کې او یو به 5 سیګنیفیکنټ فیګرز کې. کوم چې ما تاسو ته پرېښودو چې تاسو یې پخپله وکړئ، پریکټس پرې وکړئ او له دې انسرز به کمنټس کې ووایئ. د دې نه علاوه که بیا هم د چا څه کوېسچن وي نو به کمنټس کې تپوس کوئ.